بد خود اوکرل خو خبره واورا ایرول می ده تاریخ پانو کې نشتا یو ته مرمان وی الله را نکړو دا څه خپشه وینوم څه پسې ما به پختون یار دې ما باندې پی دي او لاړم زه مختار پته شپله پسې زړه می تنگ ده زخم می وبکوي خوخه چې خدای را سره څه کوي څوک ورته زما د درد څه مو وایي پرېږده چې تپوس کوي که نه کوي درد غلی شه ویده شه نیمه شپه ده که نه خیر ده خبر آوره ای څوک چې په دې ګرمۍ کې جمعه په جمعه لامبي ما دې بلاکی او مرګرو کتا سو غواړی چې زر واده وکي نو بیا ما تم چلو خای مالم چل نه راځي بجلی چې په ګنوي په تارون پور زانګا او کله چې غوسه شي د کوار چینو کلا زر رحمان د یار په مینه لیونی یم اوس حیران یم چې رحمان یم که جانان یم